ننګرهار والي حاجي ملا محمد نعیم اخوند د بانکونو، مخابراتي شرکتونو او خیریه بنسټونو مسؤلینو سره په ناسته کې د سیلابونو د خطر کمولو لپاره د استنادي دیوالونو او نورو وقایوي بنسټیزو پروژو په لیکېدو کې د همکارۍ غوښتنه وکړه. ننګرهار والي وویل وروستیو سیلابونو خلکو ته درانه ځاني او مالي زیانونه اړولي او ټینګار یې وکړ چې د لنډمهاله بشري مرستو پر ځای باید د طبیعي پیښو د خطر مخه ونیول شي. د جلال آباد ښار په حلقوي سړک د ټرافیکي پیښې له امله یو تن شهید شوی او 22 نور ټپیان شوي. د ولایت مقام مطبوعاتي دفتر د معلوماتو له مخې پیښه له پاکستان څخه د راستنېدونکو کډوالو د یوه موټر د تخنیکي ستونزې له امله رامنځته شوي او ټپیان سیمه ییز روغتون ته لیږدول شوي دي. بټي کوټ ولسوالۍ کې د ځایي مسؤلینو، علما کرامو او قومي مشرانو په منځګړیتوب د دوو کورنیو ترمنځ 14 کلنه دښمني پای ته ورسېده. د ولایت مقام مطبوعاتي دفتر څخه خبره شوې خبرپاڼه کې راغلي یا د روغه جوړه د شبدیانو په کلي کې د یوې غونډې پر مهال اعلان شوه چې پکې د ولسوالۍ مسؤلینو او مشرانو ګډون درلود. په غزه کې د اسرایلي رژیم د هوایي بریدونو په پایله کې د یو خبریال په ګډون 4 فلسطینیان شهیدان شوي دي. الجزیرې خبري شبکې راپور ورکړی چې د دې شبکې خبریال محمد واسح په هغه برید کې چې د غزې ښار په ساحلي سړک کې یو موټر په نښه شو شهید شوی دی. او د امریکا ولسمشر ډونالد ټرمپ وایي لبنان د امریکا او ایران ترمنځ د اوربند په تړون کې نه دی شامل. ټرمپ له یوې امریکایي رسنۍ سره په خبرو کې ویلي چې د لبنان وضعیت به جلا وڅېړل شي.